السلام علیکم ملګرو، امید لرم چې روغ جوړ وئ. دا نوې ویډیو د ما د سکلز باره کې ده. تاسو به بغیر انویسټمنټ خپل سکلز څنګه زده کوئ او هغې نه به تاسو به ارننګ څنګه کوئ. خو دې لپاره شرط یو پلیټ فارم ده، یو مارکیټ پلیس ده، هغې ته به فایور سټارټ اخلو. نن لومړنۍ ویډیو د ما ده. تاسو به نورې ویډیوګانې هم ما سره په دې باندې ګورئ. زه پورا کورس په دې باندې انشاءالله تاسو ته جوړوم. زه نن سټارټ اخلم. پهلا به د اکاونټ تاسو څنګه کریټ کوئ فایور کې. نو راځئ ټایم نه خراب کوم، لومړی ځو فایور ته چې دې کې به څنګه اکاونټ جوړیږي. فرسټ اف آل تاسو به ګوګل کروم اوپن کوئ، دې کې به ولیکئ چې فایور. دا فایور مو چې ولیکلو انټر به کوئ، دلته به تاسو سره فایور ویب سایټ اوپن شي. دا یو فریلانس مارکیټ پلیس ده، په دې باندې فریلانسینګ کیږي. صحیح ده. خو دې کې به ځان ته لومړی اکاونټ جوړوئ. بیا به تاسو ته زه سکلز ښیم چې په هغه سکل باندې به تاسو کار کوئ. په هغې نه به تاسو بغیر انویسټمنټ به انشاءالله تاسو به دې نه ارننګ کوئ. صحیح ده. ویډیو مه سکپ کوئ، سټارټ نه اینډ پورې ویډیو ضرور وګورئ. فرسټ اف آل تاسو به دلته راشئ جوین ته. جوین باندې تاسو څنګه کلیک کوئ، تاسو سره به یو بل پیج دلته اوپن شي. که آلریډي تا ګوګل جیمیل آی ډي وي نو دلته به کنټینیو وذ ګوګل ولیکئ، او که جیمیل آی ډي نه وي نو بیا به کنټینیو وذ ایمیل، بیا به دلته بل ایمیل کریټ کړئ. خو زما آلریډي جیمیل شته، زه کنټینیو وذ جیمیل وایم. کنټینیو وذ جیمیل چې رالو دا زما آی ډي ده، آلریډي ما دغه کړې ده. خو زه تاسو ته په دې کې آلریډي زه دغه ښیم چې تاسو به دې کې خپل آی ډي څنګه جوړوئ. صحیح ده. دې کې وګوره ما آلریډي یو پروجیکټ کړی ده، $8 ما آلریډي ګټلي دي. صحیح ده. دا زه لاګ آوټ کوم. دا ما لاګ آوټ کو، بیا دوباره زه جوین باندې وم، دلته کنټینیو وذ ایمیل. صحیح ده. تاسو به دلته بل ایمیل چې تا هم وي هغه ایمیل باندې به دغه کې ما یو ایمیل ده، زه وایم رحمان برکی 1991@gmail.com. صحیح ده. پاسورډ خپل خوښې پاسورډ ورکړه. ما پاسورډ ورکو او څه کنټینیو. دلته به یو سټپ ته دا دې کې به ډېر زیات احتیاط کوئ. لیکلي ایډ یوزر نیم دیټ یونیک ټو یو، دس از هاو یو اپیر ټو ادر، یو کانټ چینج یوزر نیم سو چوز وایسلی. دا یی چې یوزر نیم چې تا یو ځل ورکو دا به نه چینج کیږي. نو یوزر نیم به تاسو ضرور داسې یوزر نیم ورکوئ چې یو ښه اثر لري. صحیح ده. نو تاسو ته یوزر نیم ورکړئ. زه هسې یو خپل یوزر نیم ما آلریډي فایور کې یو آی ډي شته، خو دلته زه تاسو لپاره دا ویډیو جوړوم چې تاسو به څنګه فایور کې آی ډي جوړوئ. زه پکې ورکوم جی بي سکل. صحیح ده. ما دا پکې ورکو او زه کریټ مای اکاونټ. دلته ته یې شي کنفرم یور ایمیل، انټر د ویریفیکیشن کوډ وی ایمیل ټو رحمان 19. دا تاسو ایمیل چک کوئ نو په هغه ایمیل باندې به تاسو ته د هغې کوډ راغلی وي. زه هغه ایمیل چې کوم موبایل کې دا بالکل ما ته هغې کوډ راغلی دي. دا دي 365321. دا کوډ ما ته راغلی دي. دې کې بای فریلانسینګ سروس اینڈ سیلینګ فریلانسینګ سروس مونږ به دواړو باندې کلیک کوو. صحیح ده. او نیکسټ ویکو مای پرایمري جاب اور بزنس سول د پروجیکټ بزنس پرسنل یوز. صحیح ده. دې باندې به کلیک کوو، دې ټولو باندې کلیک کا او سټارټ ایکسپلور. نو ملګرو زمونږ آی ډي، زمونږ فریلانسر، زمونږ د فایور آی ډي څه شو ویریفای شوه. صحیح ده. دې نه پس به تاسو نیکسټ ویډیو کې به زه تاسو ته ښیم چې په دې باندې به خپل ګیګز څنګه جوړوئ پروفیشنل طریقې سره، اپډیټډ طریقې سره. صحیح ده. نو نیکسټ ویډیو پورې تاسو انتظار کوئ. په لوی الله مسپارم. الله حافظ.